هیڅ په نشم د ګوتو پښمار شپې و تیرې دی ژوندون مې د دنیا یو څو شېبې و تیرې دی ژوندون مې د دنیا یو څو شېبې و تیرې دی هیڅ په نشم د ګوتو پښمار شپې و تیرې دی ژوندون مې د دنیا یو څو شېبې و تیرې دی ژوندون مې د دنیا یو څو شېبې و تیرې دی اوس دلته په لحد کې گرفتار په خپل عمل یم اوس دلته په لحد کې گرفتار په خپل عمل یم ژوند کې کا خوږې وي که ترخې وي تیرې دی ژوندون مې د دنیا یو څو شېبې وي تیرې دی ژوندون مې د دنیا یو څو شېبې وي تیرې دی هیڅ په نشم د ګوتو پښمار شپې وي تیرې دی ژوندون مې د دنیا یو څو شېبې وي تیرې دی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ګرام عزتمند ټول دې خبر یاست چې آتا جان ورو راغلی د پولنډ ته د دوشنبه په ورځ باندې پروګرام لرو په درېشتم تاریخ باندې مازدیګر شپږ بجې نو د تاسو ایوې ایوې ضرورتي ته ضرورت لرو چې کابل کې د سرطان شفاخانه جوړ نو ټولو ته دعوت ده مهرباني السلام علیکم افغانای راځي چې د پولنډ زندگی میکنن بر هم شما دعوت هسته که به روز دوشنبه تاریخ 23 ماه دوم 2023 بیایید آدرس در اسکرین شات میبینید که با هم در این شفاخانه بر عطا جان امرشون کمک کنیم و همین شفاخانه مشترک با هم بسازیم تشکر یک جان سلام علیکم و رحمت الله و برکات و قدرمن و عزتمند و افغانان راضی دا شفاخانه در طول افغانان ده من طول افغانان په اتفاق خرج کارو نن چې پولنډ ته راغلم په میشتو افغانانو باندې غږ کوم دغه تالا د تاسو لپاره نیول شوی دی په درېشتم تاریخ لسمې میاشتې په 2023 کال کې په شپږ بجې د خپل اولادونو د خپل فامیل سره راشئ څرنګه چې په نورو ملکونو کې افغانانو خپل اخلاص وښودلو په پولنډ میشتو افغانانو باندې غږ کوم راځي ورونو دا تالا د تا د زړه ارمان نه دی دا د ډېری د کورونو د ناروغانو د زړه ارمان دی زموږ به ستاسو د کورنیو ناروغانو علاج به په خپل افغانستان په خپل کابل کې به کوو خو د ستاسو په مرسته باندې راځئ دوستانو دا ویډیو د ثواب په نیت شیر کړو او هغه بډای خلکو ته ولېږو دا صدقې جاریه ده کور مو ودان خوشحاله اوسئ سترګې په لارې هیڅ پوه نشم د ګوتو پښمار شپې